Bismillahirrahmanirrahim. Then we have question number 6. چې کوم سره derivation د equation of motion ولا او حل کوي class 9th equation of motion class 9th دا یو پرو کوي یا مستر کوېشن د سره درکول شي چې derive the first equation of motion یا ته د کوېشن د سره درکول شي چې prove that دا مستر prove کا vf is equal to vi plus at دا ته نه proof غواړي derivation یې موږ دغه کوي derivation دا ده چې consider لکه شي زوم کوم چک کیږي څه په پیګه سره consider the speed time graph اته وی چې پاشه می سره چا وی چې په x axis یې time او په y axis یې speed وی به د میرا speed time graph یې شو consider the speed time graph in which the initial speed چې کوم ابتدایي speed چې کوم د بډي ولا هغه او دا په دغه د پیاو یم صبر وکم after time interval OC the time interval OC نه بعد the speed of the body uniformly change the body speed چې کوم دا هغه uniformly change کېدم and becomes BC or BC show the slope of the line the slope of the graph AB shows the acceleration of the AB graph چې کنه د acceleration شو کوي یو څه کسه په تخفیق د کسه د غنات په څه په ارشم نه پیشي فکر توکسه د فکر مثل څه ده مثل د او ای وینه او نه وسه د ایر سوري او ای بالکل صحیح ده او ای چې کوم د مثل د فکر شو دا د مثل انیشل ویلاسټي چې لیکل د وی آی د مثل څه ده انیشل ویلاسټي یې چې کله ټایم تر د او نه باډي سپیډ شریشه باډي خپل ډیسپلیسمنت شریک یا د موشن شریک او د غلط شو سپیډ زیته د سپیډ زیته د ټایم تر د سپیډ زیته د ټایم تر د چې کله د او بی ډیسټنس کور کړ دا ویني او سی ډیسټنس کور کړ دا او سی د یو ډیسټنس وکنه دا چې کله دا او سی ټایم چې تر دا افټر ټایم انټرول او سی د شمیره څه ویل دي کنه تو څلش کې منټ یا منټ ویني افټر ټایم انټرول او سی د ټایم انټرول نه بعد د بډي سپیچ کې مو ا چینج کېده د او ان ا چیرې چینج کېدم BC د سپیډ چې کنه دغه چینج شي نو د BC دا BC په 12 شته دا می سره چینج کېده او سلوپ اف دی لاین می څه شوی سلوپ اف دی لاین می څه دا شوی چې هاریزونټل کوارډینیټ ډیفرنس ډیوایډ بای ورټیکل کوارډینیټ ډیفرنس سلوپ می څه دا شوی چې هاریزونټل کوارډینیټ ډیفرنس ان y2 منفي y1 ډیوایډ بای x2 ماینس x1 دا هاریزونټل کوارډینیټ ډیفرنس ډیوایډ بای ورټیکل کوارډینیټ ډیفرنس د می څه سلوپ شي is the owner a pere the initial velocity دوم اینا بچ کله ټایم تر د او سی ټایم تر د به د بډي سپیډ چې کوم هغه چینج شو او هغه د اینا بی پیر شي یا د څه بل شي چې بی سی چې کوم ډیسټنس دغه دی کور کړه بی سی د ویلاسټي وا څه شو ان فارملی چینج شته او د سلوپ چې کوم نه د سلوپ چې تو سره راغی د سلوپ مثال څه شوی اکسلریشن شوی څه شو ایسته کسا دوزه نمیجو ویلا چې دی slope of the graph AB shows the acceleration the slope چې کوم AB graph چې کوم مثلا acceleration شوی is mathematically proof کوي the slope of the line AB gives the acceleration of the body the slope the line AB چې کوم د مثلا شروع کوي acceleration کوي یو څه قسم slope می د سری کله شي slope of line AB دا غلای نه غوښتل شي او چې graph ته خو دا تاسو دغه نه په پیدا شي څو کا سیدو line AB چې کوم ادا غدا اس می د سری represent کوي چې vertical coordinate difference divided by horizontal coordinate difference vertical coordinate difference څه ده د BC دا کنه د مولیکول چې BC صحیح شو ډیوایډ بای هاریزونټل څه ده هغه AC دا وینه یو پوینټ A دا بل څه ده C دا او ورټیکل څه ده BOC او هاریزونټل څه ده AOC په پېښه په دا باندې BC ډیوایډ بای AC شا ایس یو بل شی وکړه د مولیکول دي چې BD is equal to BC plus CD BD is equal to BC plus CD دا څه لیکل شوی دی تاسو څنګه ځون په پېښه په تاسو باندې تفکر نه توکسه BC BD دا B نه وزه D پرې دا نه BD فاصله دا ولې دا BD دا برابر ده د BC فاصله خدا غدا پلس CD د دوړې سره جمع کې بدانه BD فاصله ارسي پس دا کده BD فاصله ویني B نه D پرې فاصله دا برابر ده کنه B plus C او BC plus CD دغه برابر ده اذا دا څه لیکل شي د تاسو چونکه دا چې مثلا BC this the BC ربوسه دا چې د BC چې پرځدا به دا CD ایرز نو وړاو چې CD ایر وړاو دوکسا چې CD ایر وړاو به BC is equal to BD او دا CD ایر ورځي به منفي CD نو سره چې مثلا BC is equal to BD minus CD صحیح اذا د BC ویلی مثلا ولا کنه BC ویلی مثلا ولا چې BD منفي CD او د BC په ځای ځای شته لګول شي کنه
سم ایز ولګو چې سلوپ اف د لاین ای بي چې د مثال اکسلریشن د ای مو لیکلا د برابر ده د بی ډي ماینس سی ډي ډیوایډ بای ای سی خپل لګیدل ده ایس شدا خپل لګیدل ده ایس څه د فیګر نمشته بیا بل شي پته ده موږ دا وی چې د بی ډي چې کومه ده بی ډي ډیسټنس دا خنه بی ډي د ګرامي د غونډه د بی ډي د بی ډي ډیسټنس کومه ده د فائنل ویلاسټي د وی اف ته فائنل ویلاسټي د وی اف ته دا غني لیکلم دا فائنل ویلاسټي ده صحیح شول په نه بعد او ای دا ویني او ای یا ته لیکل شي سی ډي یا لیکل شي او ای یا سی ډي دا انیشل ویلاسټي دا غني تاسو لیکلی دو کنه دا انیشل ویلاسټي ده په پېښه په کې څه باندې او ای یا سی ډي دا انیشل ویلاسټي چې د مو وی آی ولیکله به نه بعد او ډي ویني او ډي د می سره ټایم ده د څه دی دغه نه ټایم ده د می سره څه ده ټایم ده او ډي می سره ټایم ده اس په ایکویشن د می درې می بی ډي په ځای عزت شو لګاو وی اف لګاو سی ډي په ځای عزت شو لګاو وی آی لګاو ای سی په ځای سوري او ډي برابر ده د شندري کړه شو د او ډي چې کوم ده د برابر ده د ای سی یا بل کې څه ورنسه ورکه دای می سره یو ټرایانګل ریکټانګل د می سره کله څه پوینټ نه ورکه چې ا بی سی ډي سی ور د ډي کچېره د ای بی فاصله ته ای بی برابر ده کنه د سی ډي ځکه چې دا لاین بر د سایډ برابر ده د سایډ په پېښو کنه دغه ای ځری کله چې د او ډي د برابر ده د ای سی د ای سی برابر ده ای سی د چا برابر ده د ټي برابر ده بیا دا اندوش لیکل شي ای ز لیکل شي د بی ډي په ځای مولا ګول وی اف سی ډي په ځای مولا ګول وی ای ای سی په ځای د چا ګول شي ټي لا ګول شي اسمه سره ایکویشن جوړ شي چې ای از ایکوال ټو وی اف منفي وی آی ډیوایډ بای ټي د ای ور ای او ټي خپل ماشه سره ضرب کې کراس ملټیپلیکیشن په شوګه کنه چې ای ټي ته ملټیپلای کې ای ټي از ایکوال ټو وی اف منفي وی آی اس چونکه وی اف مشته په چا د وی اف د وی آی د لږ نه راوړل چې وی آی د لږ نه راوړل به څه شي وی اف خالي پته شي دوشه پته شي وی اف پته شي دوکسا وی اف خالي پته شي وی اف از ایکوال ټو وی آی پلس 80 نه خدای روزي به پلس شي به څه شي وی اف از ایکوال ټو وی آی پلس 80 دا تو سره وو فرست ایکویشن اف موشن د ایر ډیرایویشن دا ویل لري همیشه د برابر چې وی اف از ایکوال ټو وی آی پلس 80 وی اف از ایکوال ټو وی آی پلس 80 وی اف از ایکوال ټو وی آی پلس 80 دا به غنم نه یول لري بار تیر کې پریکټیس پوکې دا به دیګه شي د ډیرایویشن هم په پرېښه کوي